ملګری ملتونه وایي چې د افغانستان 90% خلک د بیوزلۍ تر کرښې لاندې ژوند کوي. د آسیا او پاسفیک لپاره د ملګرو ملتونو د پراختیایي پروګرام رئیس کانی ویګناراجا په یو مطبوعاتي کنفرانس کې وویل چې د یو کال په موده کې د افغانستان د ناخالصو کورنیو تولیداتو شاوخوا 15 میلیارد ډالر زیان لیدلی دی. افغانان د خپل عاید د 80% تر 80% په خوړو او سون توکو لګوي. داسې یو وضعیت حاکم دی چې آن یو کال وروسته یې هم د بیرته رغیدلو او سمون امکان نشته. ملګرو ملتونو هم درنګ ویلي چې له هرو 15 ماشومان څخه یو د جدي خوارځواکۍ له خطر سره مخ دی او په زرګونو کسانو خپل دندې له لاسه ورکړي دي. وسه وزره کسانو دندې له لاسه ورکړي دي چې اکثریت یې د پوهنې په سکتور کې ښځینه ښوونکې دي. کله چې زه افغانستان ته تللې وم دا مسأله مې راپورته کړې وه. دا اقتصاد ته د $1 میلیارد زیان رسول دي او دا زیان د منلو وړ نه دی. د پکتیکا ګیان ولسوالۍ چې څو موده مخکې سخت زلزلې ځپلې ده، یو شمېر اوسیدونکي وایي له خورا بد اقتصادي وضعیت سره مخامخ دي. ګیان ولسوالۍ ټول خلک ټول ولس د افغانستان د دومره غربت تر رسیدلې دي چې د غربت نره د ژوند ساحه د ژوند کړې سرتنګ کړې ده. نو دغه د واجې د بهر ته اکثره د غزوانونی بهر ته په کاچاکی لري درېمي. نو دغه د واجې نه د اکثره ژوند د روسه ورکوي. یو شمېر بشري مرستې رسوونکي وایي که څه هم په تیر یو کال کې ملګرو ملتونو له خلکو سره زیاتې بشري مرستې کړې دي، خو د لوږې کچه خورا لوړه ده. خلک که ما ته چې کوم راځي یا کیسه کوي یا مثلا زما دفتر ته راځي، هغه وایي چې موږ یوازې وریځې خورو او هغه هم په اوبو کې خټو. نو حتی دوی زیاتره د حماس فاونډیشن چې د سرپرست ټیمو کورنۍ لپاره کار کوي، نو دا کومې خورکۍ چې ما ته راځي هغه ما ته وایي چې موږ چې کلم د نانوایي نه تیریږو نو دغه د وچې مړۍ بوی موږ احساسوو. نو دا ارمان راځي چې کاشکې دغه ګرمه وچه مړۍ مو خوړلې وای. یعنې د افغانستان خلک د سپورې ډوډۍ په ارمان باندې دي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د پراختیایي پروګرام مشر عبدالله الدلداری ویلي چې یوازې بشري مرستې نشي کولی د افغانستان د اقتصادي سقوط مخه ونیسي. هغه زیاته کړې هغه افغانان چې مرستو ته اړتیا لري شمېر یې په تیرو 14 میاشتو کې له 19 میلیون څخه 22 میلیون ته زیات شوی دی. موږ په بریالۍ توګه د مالي او تخنیکي مرستو له لارې 15,000 لنډمهالې دندې ایجاد کړې او 14,000 ښځینه متشبثینو ته مو د زده کړو زمینه برابره کړه او سږ کال په پام کې لرو چې نورې 50,000 مېرمنې هم وروزو. په راتلونکو دریو کلونو کې موږ هڅه کوو چې 2 میلیون کسانو ته دایمي دندې پیدا کړو چې دا کار زیاتو مالي مرستو ته اړتیا لري. له دې مخکې د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې ادارې او د نړۍ د خوړو پروګرام په یو راپور کې ویلي وو چې ټاکل شوې ده د روان میلادي کال تر نومبر میاشت پورې شاوخوا 6 میلیونه افغانان د لوږې له اړخه د بیړني حالت سره مخامخ شي. وحید فیضي، امریکا غږ.